السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہو ملګرو نن بیا تاسو ته حاضر یو او نن حاضر یو بیا د اسلامی بیان سره او نننې بیان چې د نور کلو په شانتي بیا نن موږ سره ده د مولانا بجلیګر صاحب او غواړم چې دا بیان په تاسو باندې واورو او تاسو ته به چې نور ملګرو سره هم شیر کړئ چې تاسو ته به هم اجر میلاو شي او څوک ترنا سنس دکړي هم داتا سودا بیان نن د منز اهمیت په اسلام کې څه ده دا لګ غونډه بیان ستاسو په مخ کې عرض کول دي عزیزانو په ټولو عبادتو کې منز چې ده دا اهم ترین عبادت ده دے دا پارا پہ اسلام کے چکم اہمیت بیان شوے دے اگا قرآن کریم او حدیث دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دواروں کی بیان قرآن کریم کے اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین اللہ فرمائی چ تاسو منز کوئی ولا تکونوا من المشرکین او تاسو مکے گئی د مشرکانو د دې معنی دا دا چ منز نہ کول چی دی دا مشرکانہ خصلت تے اقیم الصلاۃ منس کوا ولا تکونو من المشرکین دا مشرکانو نمکے گا دے دا مانا چے منز نکول چی دی دا مشرکانہ خصلت تے بیا اقیم الصلاۃ قرآن کریم کے بارہا ذکر دے بیا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا دا کتابا موقوتا ترجمہ گویا علماء کئی اے فرض موقتا فرض پخپل وقت وقت باندھے اس د سہار د فرض و وقت یا ماسپخین مازیگر ما خام ماسخوتن دا تیر جمعہ ماتا اس تا بیان کری دیر و خلق و مانا تپو سکو چی پلانی جمعات کے ماسخوتن موز پا دیر ٹیم کی گی پلانی جمعات ماور توی چیز دا جمعاتونو دا ٹیمونو زی موار نے زد مسلی زی موارم چی ما مسلتا اس تا اکڑا چه ماسخوتن منز کم وقت کے روا کی اگا وقت میں در تخود لے باقی کا امامانو نا مجبوری ہے یا خلقو نا مجبوری ہے دی زمواری زما زکر ندر چیزا اس کوتک پوگا کولے خونشم چه خلقو پسی گرزم چه پا دی وقت منزو کی دا اللہ دے چه چانا عقل سلب کی او یا چالا عقل ورکی مسئلہ باندی او سڑے پوش او اغین بعد ہم اغا بار کی کوگ لرگے وی او خپل منمانی کئی نو اغی ہدایت یو دا خدای پلاس کی دے دا بند پلاس کی وقت در تمیویلیو چه کم از کم دا ما خام و دا ماسخوتن منس کی یوانیم گنٹا فاصله پکار یوانیم گنٹا رستو آزان پکار دے و اغیر نرستو بیا منس پکار لکه دا وقت چه دے اس شل ملٹا کم یا پینزیشت منٹا کم شپگ باندے ما خام کی
او هغې نه بعد کم از کم او نیمې په کمه ته ماسخوتن لمونځ پکار. او کوی نه زر کوه خلاصې کېږي نو بس هغه محبت خان صاحب جومات کې یو ملنګ ګرځېده جولای ګرځوله خیر یې غوښت ویل ورکوئ ورکوئ کار دی چې خلاصېږي، نو بیا ماښام سره یو ځای کوه چې کار خلاصېږي. دا ذمواری زما نه ده، دا خلق پوئے گا و خدای پوئے گا و کار پوئے گا و دا خدای مخلوق پوئے گا و. کہ امام مقتدیان مجبور ای چی تا پا دی وقت منس کوا، دا غا امام تا پا کار دے چی دا سی قوم امامت پری دی. قوم سوک دے چی ما تا بوئی چی پا دا سی ٹیم منس کوا. ولی من زپو ایگم یا پاوقاتو زپو ایگم دا دی ززی موارم زچی کم ٹیم ویم پاگا ٹیم بموز کی مقتدی سو کی دا زما کار دے. امام غریب با پویم نی اور اس تو نا با مقتدی را پاسی اعلان بو کی پلانے موز با پلانی ٹیم کی. وقت بدلول دے امام کار دے، تعین دا وقت دے امام کار دے، دا دا مقتدی کار ندے. زمون ملک دیر بد قسمت ملک دیر ناروا پکی دی او پکی دام دے، بدبخت ملک دے. داخل تقسیم چے کے دے زمون ملک دیر لرے تلے دی کی عقل نشتا. وقتی طور چاپلوسی باندے دیر خپوئی گی او چرتا چے دا ذات دا مفاد خبر دا دوی راشی ال تبی عقلم پکی راش، او چه ده ذات ده مفاد خبر اینی بیا پکی عقلم نی. پا باب ده دین کی دی قوم کی عقل بالکل نشتا. بارال عرض داو چه اس منز پا دی اوقاتو کے فرض دے. اس دی اوقاتو کے که منز سری قصدن قضا کر ده، سبا منزی پا قصد قضا کر، ماسپخین قضا کر، مازیگر قضا کر، یا خدا چه عذر ده و قضا شو، او ده قضا شو، بیمار قضا شو، پس عذر قضا شو، اجدا خبره جگ جوڑ تکڑا تیار وی او قصدن دی منز قضا کر. دلتا دو مذہب ہے، یو مذہب دے دے امام شافعی رحمت اللہ علیہ او یو مذہب دے دے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ. دے امام شافعی رحمت اللہ علیہ مذہب دا دے چی چاچے پہالت دے صحت کے او بلا عذرہ قصدن منز قضا کر نو دا کافر شو. چه سڑے کافر شو، اس ور پسیزا یواز کافر نشو بلکہ خز سرے نکام مات شو. امام ابو حنیف رحمت اللہ علیہ فرمائی چنا من ترک الصلاة متعمدن فقد کفر، داد امام شافی مذہب، او من ترک الصلاة متعمدا يفزي للكفر، دا دا امام ابو حنیفہ مذہب. چاچ قصدن منز قضا کر نو يفزي للكفر، کفر تا نزدیش ہو. تاسو خیال را دا امام ابو حنیفہ مذہب چونکہ دیر عالمگیر مذہب اوی فی الحال کافر نشو لیکن کفر تا نزدیش ہو. تاسو خیال را گئی. سوال دادے علماء وی چی یو منزے قصدن قضا کر نو کفر تا نزدیش ہو، او چی کال دول اسمی آشتی ٹکے منز نہ کہی
بیا ور نزدې دی نه دا د یو مز متعلق دی چې قصدن قضا کا نو کفر ته نزدې شو یو حکم ادا دی چې آرا ورز یو سړی سلور منزونه کوي او یو نه کوي درې کوي دوه نه کوي دوه کوي درې نه کوي یا د عام خلقو عادت ته سار مونز کوي نور بیا نه کوي یا سار او ماسختن مونز کوي دی منځ کې نور بیا نه کوي نو آر هغه سړی چې درې مونځه کوي دوه نه کوي دوه کوي درې نه کوي یعنی پنځه واړه پورا نه کوي دا سړی به په قیامت کې د فرعون او د نمرود په صف کې ولاړ وي او څه حال چې د هغې بدبخت وي هغه حال به د ده وي زما عزیزانو یو عبادت هم دومره تیز نه دی څومره چې مونځ تیز عبادت اوس عذر پیښ شو مونځ قضا شو نو قضا به راوګرځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم اومم یو سار مونځ قضا شو پیغمبر حکم کو چالا سنتیم سا نور خطون اروس تو قضا وکړه فرضیم نو دا سړی به د فرعون او د نمرود په صف کې په قیامت کې ولاړ نو عزیزانو اهتمام د مونځ کوای بل ور سره دا خبره ده چې مونځ کوشش پکار دے چھے جماعت سروش زکا چھے جمع سر منس کے اجر زیاد تے نو کوشش دا کوائی چھے جمع تا منس او رسوائی خدای دا جمع تا او نرسے دے نو زان لے چھے دا وقت ندر نا قضا نشی ډیر خلق دا تپوس کوي چې جمعی کې پلانې سړی ولاړ اوس پلانې سړی داسي چې داغه یا ښځه خراب وي یا لوڼی خراب وي یا پخپله څه دله غوندې وي نو مانه ډیرو خلقو دا تپوس وکړو چې دا سړی سره په صف کې مونځ کی نو دا یاد لرئ چې په دنیا د خدای کې خدای ته ودرېږي نو د بل عیب ته به دې خیال نه وي ما په خبرو پوهېږئ ځان نه به د بزرګ جمیل زوی نه جوړی چې ته په مونځ کې ولاړې او خیال دې دا دی چې زه خو ډېر پاک ما او دا پلیت ما سره ولاړ کېدای شي دا پلیت قیامت کې جنت ته لاړ شي او ته جهنم ته لاړ شي په دې نیت چې تا د هغه نه ځان ښه وګڼلو نو ځان به د سپینه هم بدتر ګڼې دی ځان ته به دې هر وخت دا خیالي چې خدای دا په کوسو کې په منځ پې چې پروتي دام مانه ښه دی ځکه ده سره به د خپل عمل حساب نه کیږي او ما سره به د خپل عمل حساب کی نو مانه سپی هم ښه دی نو تا هغه ته په یو خاص عیب په وجه سپکو کته چې ده سره په صف کې مونځ نه کیږي ځکه چې زه ده نه ښه یم نو کستا مونز کی دا خیالی آغتا نو ستا دا مونز بیا مونز نہ دے و نہ دا مونز کی امام غزالی رحمہ اللہ تعالی و تبارک دپس بخپل رور مونز نہ کولو احمد غزالی دانن نظر کال مخ کی تیر شوی نو امام غزالی راغے و مور تا شکایتو کچھے زما رور ما پسې مونځ نه کوي دا خلق به څه وایي نو هغې زوی راوغوښتو احمد غزالی چې بچیا ته دې رور پسې ولې مونځ نه کوې
ورته وی زد پس زکه مونز نکوم چې د زړه چې د هغه د حیث په وینو ګندای د په مونز کم د حیث د مسلو تصور کوي. کتاب لیکل شروع کړی دی احیاء العلوم نو باب الحیث په کې لیکي لګیا دی نو مونز کې تصور کوي چې د پاره به اسباب کم زنه پیدا کړي نو دے پا منز کے دا حیث دا مسئلو تصور کئی لہذا زد پسی منز زکا نکو مورے ور تصوری مورے بزرگا وا مورے ور تصوری چکہ امام غزالی پا منز کے دا حیث دا مسئلو تصور کئی نو آخو کتاب لکی سبابت عام مسلمانان فیدہ اخلی د قوم د مفاد په حق کې تصور وی ته پستر ګوروند شي چې ته ولاړ په منس کې او خیال دې دا غزړت ای کاغه په منس کې د حیض د مسلو تصور په زړه کې کوي خو سبب ته د خدای مخلوق فایده علی ستا ولې دا غزړت خیالی په مانځ کې تا هم خپل خیال د اللہ نہ اگر زولو دا غزڑ تا دیکھ کر نہ تا واغی کے سفر پکار دادے چستا خیالم دا غزڑ تا نہ وے او ستا خیالم اللہ تا وے نو زما عزیزانو منس کی چ تو ادرے او ستا خیال دار اگے چ دا پلانے سڑے ما سرا پلیت یا مردار ولاڑ دے او د سرا زما منز نہ کی گی نو تازان تا گاٹو کا تو تازان تا خو کا تو زان دے بزرگو گنلو اوادی پلیتو گانلو نو تکبر و غرور ویم دیتا چی دا زان نبل سڑے سپکو گانی غرور مانا دادا چی زان نبل سڑے سپکو گانی دیتا غرور وی او دا غرور سزا بداوی سزا بدای چی دا گناہ بتر اگے نماف کی گی چی تر سو پورے سڑے پی جہنم تنی تنی د غرور گناہ پا توبہ بم نماف کی گی چی ترسو پورے سڑے پہ جہنم تنی تل نو عزیزانو اللہ دی منگا اساتی غرور دیر خراب شہ دی غرور دیر خراب شہ دی نو دی وجن دا تپوس مکا وچی دا پلانے چنگا دے منصور سر کی گی کنے کی گی چی جماعت ترانے نواتے تا مجرمے او د خدای عدالت ترانه نواتی تا مجرم تا دا خپلی گناه دا بخن تصور کوا تا دا بل گناه اونو تسل گول عدالت کی چه سڑے پیش تم مجرم ولاره زم ولاره تو آیا چه تا دا خپل جرم دا ماف کولو خیال دیوی پڑه کی چه دا عدالت ماف کی راتا و کتا دا بل جرم اونو تا با دی خیال نو دیو جنا غاوی رکے گئی ما یو سڑے او درے سوا کال عمره او درے والا سوا کال عمر دا اللہ پا ذکر کی تیر کرے رکی خیال والا راگے چھ درے سوا کال میں خدا اتیاد کرے چھ مالا بدے چھ زی جوڑ کرے پا جنت کی دشپے خوب کی جنت تلارو او سگوری چھ یو ملیکہ والا را دا او پا دے لام باندے مدرہ کلے دے لا دتی تپوسو کو چی سمرا مداو شو چی پا دے لام دے دا مدراخ کلے دے ملیکی ورطیل درے لکا کالو ویل سپوئی گی ویل اس پتن لگی چی خدای تا مقبولم دےو کنا قیامت پورز برا تا حکموشی چی اس اللہ ہو آیا نو لامانا ایس نشتا نو دا قیامت پورز با اللہ ہوئی چیس نشتا کدین ام دا غزات تے بلا چو تا چشے و زد چشے دا خدای کار کردگی تا گورا بیگا لاور نجاز رو چتی کی دل تخپلوانے والار دی پہ ائرپورٹ باندی
چې ملمانه راځي او پلار مې راځي او څوک به وي مور مې راځي او څوک به وي ترور مې راځي او پیښور ته رارسي او د بډه بیرې مېره کې او غړس کېږي او نه مور شته او نه رور شته او نه خور شته هر څه ختم شو. لاور والا څنګه را رخصت کړه؟ پیښور والا ورته څه په انتظار کیو؟ او پاتنی میں بجے غلاس شو پناہ خلق ورو رسے دا او تیکا تیکا پراتے دی ٹھوڑ بیگا جا زمونی دو خدا آغا ذات چی منٹ کے در باندے قیامت جوڑ کی منٹ کی تصور دی چی اتنی میں بجے را رشی دلتا دے ورطا روٹا انتظام کرے اگر روٹا دا ٹول خاندان زہر گنڈی رشی او چاله چې کړو دا غلا شم ورته ثابت را نشي د کتو قابل نه تاسو یې څه شي یې څه د خدای قدرت او زور هغه وخت کې ومنه چې پړ دی یوي او در په خبل شي پړ دی یوي تا په د تصور دنیا کې جال د څه شي غوړولې او در پیخ څه کی رحمان بابا وی کنه اے عاقل غوګونی سماتا مرګ نه پریدي سړی خپل رضا تا د اجل سوار په تخت بدل راشي ناګهانه به تالا شوایم تا تا ڈیری مات اکڑی مرائی دک برجنو چی دک برا بے نلی دل ہی چاہتا بادشاہان دیوارا خاک دا بیابان شو نظر اکڑا سکندر پسی دارا تا پجوندی نے تو باو باس رحمانا چی قیامت کی شرمندہ نش مولا تا اگر دا خوشالے کور بیا د ویر اڈش پرو نرا سے بیگا نہ بجو نہ سویرو نہ بپ کورونو کی جوڑ شپگیش کورونو کی یو قسم ویر دے و دیار لس کورونو کی بل قسم ویر نو عزیزانو عرض داو چیت شے داسی نشتا چتور پورڑو تڑے او تارا ٹھینگ کی ستاد جون سیلاب چرا خوش ایشی ستا جون را ٹنگو لے نش سیکنٹونو کی بخت نو تو یہ چشت اوی حضرت انسان کا کتنا تکبر تیز ہے خاک سے پیدا ہوا اور خاک سے پرہیز پیدا چن ہے او بیا پرہیز چشی نو عرض میں داو چی منز اغا فریضہ دا چی اول تپوس بدا اللہ پا در کے در منز کی اول تپوس تا منز کرے ہو نو عزیزانو اغا منز کے اس دوہ اتج علماء لکی چی منز دا پارا او دس فرض دا او دس بذات فرض نہ دے کا او دس فرض دے نو منز دا پارا فرض دا اس او دس دے اوک او یو منز دے پہ اوکو او تربل منز پورے دے او دس وہ نو کدی بل منزل دی تازہ بل او دسو کن ثواب زیاد تے کنی پا دغا او دسم منس کی عزیزان او دس کے سلور فرض دی سلور فرض او دس کی مخوینزل لاسونا تر سنگلو پوری خپے تر گیٹو پوری او دسر مسد سلور میز
د سر مسا دا علماء نزده کوي غوګونو کې ګوتوال یا د سټ مسا کول دا سنت او مستحب کار دی. فرض پاو دس کې دا سلور کدی سلور زینو کې د ستنې عمره زیم اوچ پاتې شنو او دس نه دی شوی. اوس او دس ماتیگی پس او دس ماتیگی عزیزانو بدن نا وی نا ہوا تا دانا و در باندے ناو تے ہو بیدو یا در نا ہوا ہوا تا او یا او دشوی خو او دک پلتائی دیوالی او ناستے او دشوی نو دس نماتی آن کپلتای والو باندی او دشوی او جوٹا در اغا دسی دلاس پز مکا اولا گولو نو او دس مات شو. زکا چی خوب سرا استرخا دا مفاصل و رازی احتمال دا دیوی چی تان هوا و دی چا. یو خبر ما کری و بازی معترضین ہو چی سڑی نہ ہوا اوزی نو ہوا و تو سرا مخلاص بوینزی دا و دس بکے او کنا دا ہوا چی کم زینہ ہوتی دا زی بوینزی نو عقل خدا ہوئی چی کم زینہ ہوا ہوتی دا زی بوینزی نو دا مخلاص سے گناہ دا او شریعت دا ہوئی چی نا ہوا ہوئی تو علا زی بنوینزی بلکہ مخلاص بوینزی. اس دے کے سفل سفدا دا تپوس چرتا علماء نہ ہو گئے نو عرض داو چے دین دا عقل شے نہ دے چرتا چے دا انسانی عقل خاتمہ ہوشی التا دا دین ابتدائی نو د انسانی عقل رسائی دین تا نکیگی دا مانا ندا چے دین دا عقل نہ خلاف شد بلکہ ستا عقل ناقص تے رسائی حل تا نکیگی کینی دین دا عقل نہ خلاف شے ندا. زما عزیزانو دے مقام کے سو چکے چے انسانی عقل بسائی او بیا پو پاکستان کے لا عقل کم زیرے پاکستانیانو کے عقل وے نو سلویخ کالا اوشو پا سلویخ کالا کی بہتر اسا دا پیرنگی قانون لاندی وقت نہ تیرو لی کہ دوی عقل ہوئے و دوی بنی آدم ہوئے دا دا بنی آدم پا کتار کی ندی دا بالکل سڑی ندی کہ دوی کی عقل ہوئے و دوی کی سڑی توب ہوئے نو تر اسا پورے بستا دا مل قانون دا پیرنگی قانون نوئے پا دے مل کے با قانون چرتا اسلامی راہ لے پسلویخ کالا کی اغا انگریزانو نا چکم اسلام پاتیو نو اغم دوی مونگ نوویستو انگریزانو زمونگ خزی پزور نوی بے پردے کرے دوی زمونگ خزی پزور بے پردے کرے حالات او اسباب ولدا سے جوڑ کر چی دا خزا دے ستر ولیو کی تیرا جمعہ باندے د چین ڈمی راغلی وی نو د چین ڈمو تا زمونگ دا صوبہ سرا ٹول وزیران ناس تو او بیا یو بل وزیر دے پا دے صدر کی اسی اگا والے نامو نور بیا یو بل تار پیٹو دے دے کمیٹھائے مشر دے اگا تار پیٹو والے نامو نور کر نو دا غول جمعدار استا سکار دے چھتا دے چین ڈمو لائے نامو ناور کی چھتا دے کسی ویانے دے خلق جوڑے کا کتا دے چین ڈمو لائے نامو ناور کی اس دا زمونگوں دے اناری زور وے لاس کی نو ما بدتا ویلی وے چھتا ڈمو لائے سنگے نام ور کی دا زمونگ ملکی لگے ڈمی دی دا گڑا وی زانتا کنا چھیلا دے چین ڈمو ڈمی رہو گوختے ہو زانتا ہم گڑے کی دا آغا شرمے دل عمل تا سو خیال راگی جی نو دونا بدا توقع نکوائے
اغا د پختو یو شعر دی چې و زړګی لا ډاډ ورکه پخپلا مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلی زړونه دا خپل ځان به پخپلا جوړه چانه دا توقع مکوه چې دی به ماته اسلام په محله کې وګوره دا توقع مکوه چې دا د مالې خلق بګینې ما ښه مسلمان کې مالې خلق تو وګوره هره محله کې بس غل په سر تپي چې واده یې پکې وې ګوره چې سنت یې پکې وې ګوره تماشې کوه مالی خلقو نه دا توقع کې چې دا به ما ښه سړی کی نه که د کور خلقو نه توقع کې چې دا ښځه به مې ښه سړی کی ښځې خو دې دا قرآن د پلار په کور کې خوړلې چې زه د ده کره ورشم لوی دله به ترې جوړوم بې بورکې به مې ځان سره ګرځي ښځې خو دې د پلار کور کې قرآن خوړلې چې دله کړی مې نه وي والله که دې پرېږد نو ښځې نه دا توقع مه کوه چې ما به ښځه ښه سړی ما مور نه دا توقع کوه ما پلار خړوس نه دا توقع کوه چې دا پلار به مې ښه سړی که پلاران داسې دي چې که ته ښه سړیتوب شروع کې صدم الله زوی دې ځان نه جوړ کړی دی پلاران د خدای په قهر اخته دي یو سړی نه چا تپوس وکړو وی سو زامن دي دي ویل په نامه خو څلور دي خو ادو په مړو حساب دي وی څنګه وی ادو چې دي هغه دکانداری روزګار کوي بېګاله څه پیسې راوړي او هغه دوه چې دي جومات کې ناست دي په مړو حساب دي کور وران شه بس بانګونه دي او دوی دا د پلارانو کورانو خبرې نو ما پلار نه دا توقع کوه مرور نه دا توقع کوه ما مور نه دا توقع کوه او ما ښځې نه دا توقع کوه ما خپلوانو نه او ما د علاقې خلقو خپلوان که ته چېرته تبلیغي جومات کې شي او ګیره پرېږدې او سی به مسواک مسواک در سره او خپلوانو کره ورشي دا ملا شوی دی ځکه چې هلته خپلوان ټول ارامیان دي که یو ته پکې حلالي شوې نو په 500 ارامیانو کې چې یو حلالي ورننه باسې د هغه هم دا خیال وي چې خدای دا پکې ارامي نه کړي نو امید چا نه مه لره چې تا ته به د ښه سړیتوب سبق وښایي یا تا به ښې لارې ته راکوي تاسو وګورئ د تبلیغ والا پورې خلک خاندي که نه خاندي په لار رواني خلک ورپورې تبلیغیان دي نو ته څه یې دا تبلیغیان دي ته څه شی کافر بچیا ته کافر یې دا د 100,000 پیغمبرانو په لار روان دي دغسې به پیغمبرانو هم لخته په اوږه کړې وه او در په در به ګرځېده او د خدای مخلوق ته به یې کلیمې ښودې پیغمبرانو به هم دا کار کول نن دا قوم وګوره دې خلکو پورې خاندي تاسو خیال راغی نو عزیزانو عرض داو چې په خپله دې خپل ګریوان کې سر دننه کوي او سوچ وکړي د خپلې زندګۍ په تیر شوي او راتلونکي حال باندې سوچ وکړي تیر شوي څه دي او کیږي بچه او ما ته کول څه پکار زه به بچ کېږم څنګه سیلاب خورا روان دی اور را روان دی زه به بچ کېږم څنګه نو توقع یې چا نه مه کوه اس ملک حکمران طبقه خدا تاسو وګورئ ابله ورځ زمونږ د ملک وزیر اعظم راغلی خلق راغونډ کړه قبایل راغونډ کړه غاټ غاټ پټکی او کولې په سر وې ما قبایلو له 1,000,000 روپو اعلان وکړ قبایلو ای ډیر خوشحال شو نو ما ورته ویل په دغه سترګو ړانده شئ چې دا تاسو پې کتل په دغه ټپو کې نه یې په کار دا دی چې ټول قبایل پې راپاسېدلی وې چې 1,000,000 روپۍ ځان سره کېدا په دې ملک کې د قانون شریعت راوستو اعلان وکړه نو نوړی درته واچوله مخې سرم ورته لکه وخوځوله مونږ او سپو کې څه فرق دی مونږ خو سپی یو مونږ سپی یو سپی مولانا وایي که نه وایي البسا مشکین زلف
فیار ما البسا مشکین زلف یار ما چونکہ ما دزدے مو زنجیر ما وی زما د یار زلف خود مشک او د عنبر پشانی دی لیکن زخو غلی ما د پارا بت زنجیرو نہ جوڑ شی خو غلی مونگ تا خو نوڑایا چوا مخ سر در تلکی خوزل مونگ کی کئی ایمان وے مونگ با دا حکومت دا سود دا زکاة پیسے سنگ قبلو لے کہ مونگ کی غیرت وے او مونگ کی ایمان انشاءاللہ پا دے موضوع با مخ جمیل در تا دا سلیمان او دا بلقیس واقعہ بیانوم چه سلیمان لے توفی رولی گلی او سلیمان ہوئے چه زب پیغمبریم زب پا توفو نہ راضی کیے گم زب راضی کیے گم نہ دو بلقیس پا ایمان روڑو با راضی کیے دا با در توائم چه چاکی ایمانی اب پا توفو نہ راضی کی اب پا ڈالو نہ راضی کی اب پا پیسو نہ راضی کی نو پا دے ملکی کمون کی ایمان ہوئے او زیاولک چر تلار شی او قوم ور ترا پاسی چه نغوارو تا بغیر دا دینا چه دا ملک قانون بدل کا نو دا قوم تاسو گو رئی چه ور تا دا سپوغن دینا اس دی دی قبائلو انمان قربان دے شم سے خوائی دے تخت و بخت برکار ور لے قربان دے شم زکا چه یو کروڑ روپے ور کلی ولی و آخر دعوانا ان الحمدللہ ملګرو امید دے چې درنی بیان نه به ډیر څه زده کړی وي خاص کر د مونږ په حواله باندې ټیک شو نو کدغ شانت اسلامی بیانونه نور هم اوریدل غواړی او زده کړی ته کول غواړی نو دا یې لپاره در سره زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې زموږ ویډیو بیانونه آډیو بیانونه او مختلف بیانونه تاسو ته زر تر زر ملاویږي ان شاء الله بیا به د یو بل بیان سره میلاویږو تر هغې وخته تر هغې دمه خپل ورور خپل کوربه یار محمد بنیر له ورکه اجازت د الله په امان او خوشحاله ژوندي او آباد اوسئ سره د روغو صحتونو آمین ثم آمین.